د ادب ذوق ادب پال نظار چې دا اغلی جنۍ خپله کما او زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کما زما د قام په درد چې نه درد ګوره موږ په انتخاب کې هم د قام سوچ کوو زړګو سوچ کوئ خلک په مینه کې ړانده خو موږ ویو زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کما او هغه خو لاړه اوس د بل نصیب شوه ښه نو زه تلي جنۍ خپله کما او یو څو شعرونه نور دي چې زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا هغه خونه مات کم او زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا هغه خونه مات کم او شاید جانه ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو او تا د الفت د چم روزګار زده نه کو مفتی صاحب ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو تا د الفت د چم روزګار زده نه کو او چڼې 18 سپارې یاد کړې ما ته 3.5 فوټه ستار زده نه کو ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو تا د الفت د چم روزګار زده نه کو او چڼې 18 سپارې یاد کړې ما ته 3.5 فوټه ستار زده نه کو او بیا یو څو شعرونه دي چې شاید هارون جانه دا دې تا ته ډالۍ وي دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ خې او توخې نه شومه دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ خې او توخې نه شومه هغې زما نه پیغلتوب لوګی کو زه میراتمړی د هغې نه شومه هغې زما نه پیغلتوب لوګی کو زه میراتمړی د هغې نه شومه او ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې سجدې نه شومه ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې سجدې نه شومه او څه په تسبو څه په اوبو لاهو شوم د تنوع د تماشې نه شومه او که افغان غواړي نو لهجه پسته کا په بدماشۍ د امریکې نه شومه او یو څو شعرونه ترنم کې وایم بیا ټپوله راځمه شعر دی شاید جانه دا په غور واورئ او د دلبر وهم غستی یما او د دلبر وهم غستی یما جی زورور وهم غستی یما تابانا نن میں پہیچا تسلی نہ کیگی نن میں پہیچا تسلی نہ کیگی نن سکافر وہم غستے یما جی زورور وهم غستے یما باچا لالا شیر دے چی بیا پٹ مخونا پا خیبر کی گرزی بیا پٹ مخونا پا خیبر کی گرزی د پیښور وهم غستی یما جی زورور شعر دی شاید جانه چې د خپل افغان سره به جوړه شمه د خپل افغان سره بجوړه شما خود افسر وهم غستی یما جی زورور وهم غستی یما او تاسو داسې ودو یی ما مخکې یو څو شعرونه لیکلي وو چې روان چې تر څنګه ستړی ستړی جانانه ته څنګه د بابا د کاروان غړی جانانه او په سپینو خپو د سپین پانزیب شرنګا چې راویښ نه کړې
خفه نشي خو ته لکه چې مړه یې جانانه او افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسر یې خو ته هم ګورې بې له ما نیمګړی یې جانانه اوس به راشم یو څو ټپوله که ستاسو خوښه یي بیا به پرېږده هی په کوڅه تېر شو یار دې بل وطن ته ځینه او مدام به زه در سره نه یمه او چې به دې زلفې د خنډانو خلاصومه او زما د غرونو پناه یارانو دیدن د باد سره شامل کا چې راځي نه او زما د څه وکړل چې لاړې او په ځان دې اور کړل د یارانو محفلونه او یا په ماشه کې جانان خبر کوي نو او یا که څوک مې خوښ وي د هندوې لور به یمه او مینه دې منم ستا نظر شمه او یما د ارام ګولې خوړلي خوب راځي نه او تنبل په ګوټ کې چرتا کیدی نو چې आवाज راکاږو پړپوسانو پته به ولګي او نن تنبل مارا جنۍ ګورتا کوزوینا او تنبل پشلق وها محبوبه سبا بګورم ستا د ګوتو پر هرونا زما د څه نصیب کړو خدای نو همزولي ګل شوي زه غوټۍ ورېږېدمه او د رغېدو امید مې نشته نو او تاو کړې غشي مې پر زړه خوړلې دي نه او ستا یارانې ته به ټینګ نشمه او یا تاویل درزن بنګړي د ورځې ماته ومه او یا په ما بکړې ښځه پرېږدې نو او یا بیا به د مور خپل خوری لا ورکوي نه او ته داسې کوږ د خیاله ګرځنو او زه به لوګي د سپېلنو درته کومه او دا محبت دا اخیری حد په حصار کې یمه دا محبت دا اخیری حد په حصار کې یمه تا سره ناست یم او ستا په انتظار کې یمه او جانان مې زیلې د زړه پرې کړې او لکه نختر په چورلېدو ځمکې لزما او د زلفو تار مې اوبو یوړو په غم شریکه یاره نڅا ګودرونه او زړه مې د سوات حسینو یوړو هې تشه پنجره په ملکڼه راکوزومه او تاوان د دواړو برابر دی نو ماته بیللی تازه بیللی یما
راته ستونزه د پیسو د دوکاندارا زندگی دلتا پسو د دوکاندارا راته ستونزه د پیسو د دوکاندارا زندگی دلتا پسو د دوکاندارا دا چیزو یم برباد د چا د لاسا هغه پیغله په مزو د دوکاندارا هغه پیغله په مزو د دوکاندارا ډېره مننه کوم چې خوشحاله راته اوسېد الله